یو داسې وظیفه در کوم ځان سره یاد وساتئ یو داسې وظیفه در کوم هغه بیمار د ډاکټرانو لا علاج ډاکټرانو ټیک د جوړېدو والا نه دی کینسر دی بل بیماری دا ډاکټرانو واپس کړي با حواله دا تویم بعض خلک په موبایل باندې په واتس اپ باندې د مختلفو بیمارو لپاره تپوسونه کوي یو داسې وظیفه در کوم ځان سره یاد وساتئ یو داسې وظیفه در کوم هغه بیمار چې د هغه نه ډاکټرانو لا علاج ډاکټرانو ټیک د جوړېدو والا نه دی کینسر دی بل بیماری دا ډاکټرانو واپس کړي با حواله دا تویم سید حسین احمد مدنی رحمت الله علیه په بیاض مدنی کې لیکلي دي مونږ ته حضرت شیخ حسن جان شهید رحمت الله علیه الله دې قبر نورونه ډکي هغه به که عملیاتو کې سزا لاله شمس المعارف والے شمس المعارف د عملیاتو کتاب دی داغه په اخیری حصہ کې بیاض مدنی لیکل لګیدل دي په دغه بیاض مدنی کې سید حسین احمد مدنی رحمه الله فرمایي چې کم بیمار ټایفاید دی او داسې بیماری دا چې هغه نه ختمیږي داغه د پارا یو سور د ناکامو کا د مازیګر د مانځن رستو د نور پریوتونه مخکې اتیشتم سپاری رنبنې صورت مجادله ورته وایي صورت مجادله 22 آیتونه دي دا 22 آیتونه درې ځل د مازیګر او د ماښام په منځ کې مریض وکټ کې سملی یو کس بولکینې نارینه زنانه خو یاد ساتئ چې د چا تلفظ صحیح وي د چا قرآن ویل صحیح وي اب کینې او هغه به یو ځل صورت ووایي سورې مجادله پوره صورت په ده باندې بچوف کی او بیا به وي درې ځل به وي او که چېرې اوبه پې دمولی شي نو د هغه بیمار چې هغه تبه دا خاص کر په ټایفاید کې او یا معدې ته به چې ورته وایي په دې کې دا ډېر ښکلی مجرب عمل دی د صورت مجادله اتهشتمه سپاره زما کور کې الحمدلله چې کله هم بیماري داسې څوک زیات بیمار شي سورې مجادله به شروع کړې نو سورې مجادله دا ځان له چې کوم دی د هر بیمار دا نه چې یوازې هر بیماری چې وي د کینسر پورې قسم دی یو کس چې کوم دی هغه کینسر دی ډاکټرانو ورته زما په خیال 14-15 دن ورکړی وي ما ته سورې مجادله ولا شروع کې الحمدلله هغه نن هم جمدی دی او ټیک ټاک دی کم بیمار چې ډاکټرانو واپس کړی وي د هغې دپاره سلوي خوري سلوي خوري مسلسل بغیر قضایې نه سورې مجادله ولې ووایې الله جل شانه به له شفا ورکوي الله دې ټولو بیمارانو له شفا ورکوي واخر دعوان ان الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور برحمتك يا أرحم الراحمين.